اباسین سی وایي چې که د خاورو په کورونو کې اوسېږو که د خاورو په کورونو کې اوسېږو خو په ښکلو ښکلو زړونو کې اوسېږو مونږ تل کوو خبرې سپینې سپینې مونږ تل کوو خبرې سپینې سپینې که په تورو تورو زړونو کې اوسېږو. حمزه زما یو غزل دی حمزه نوره ته دې هم ډالۍ او تاسو دا ټول چې څومره ملګري ولاړ دي دې ته ډالۍ دی چې داسې راته مه ګوره لږ خو راته ښه ګوره داسې راته مه ګوره لږ خو راته ښه ګوره مړه په خپل ژوند باندې ډېره یم خفه ګوره مړه په خپل ژوند باندې ډېره یم خفه ګوره او لا رڼا ماښام وي خو زه یم اوده ګوره لا رڼا ماښام وي خو زه یم اوده ګوره او شعر مې په شعرونو کې ځان له لټوه ګوره شعر مې په شعرونو کې ځان له لټوه ګوره او زلوو رانه ورکه شوه زلوو رانه ورکه شوه ستا د لاس تحفه ګوره او ته نه یې باران دی ډېر ته نه یې باران دی ډېر دا ناترسه شپه ګوره ته نه یې باران دی ډېر دا ناترسه شپه ګوره او ای اخلاص پالونه نور ای اخلاص پالونه نور ما دپاره مه ګوره. نو حمزه ستا نه به هم یو دوه ټپې واورم او د دې نه به هم یو دوه ټپې واورم. ټپې رانه دې ټایم کې هېرې دي خو دغه څو شعرونه تاسو ټولو ته خپل څو شعرونه راته ډالۍ کړه. ته مې هېر کړی تا نه یادوم ته مې هېر کړی تا نه یادوم زه خپل برباد ژوندون بیا نه یادوم د مطلبي خلکو نه لرې ګرځم د مطلبي خلکو نه لرې ګرځم د مطلبي ډکه وفا نه یادوم دغه دنیا راته دوکه راکړې دغه دنیا راته دوکه راکړې دغه دروغجنه دنیا نه یادوم زه د خپل زړه زخمونه اوس هم شمارم زه د خپل زړه زخمونه اوس هم شمارم خو ستا د شونډو خندا نه یادوم. ډېر ښکلی زبردست. او ټپې تا وختي ټپې هم شاملې کړې ټپې را سره دوه وکړه. ټپې راله داسې خاص نه راځي. یوه ټپه درته لګه یوه ټپه ووایه. وایي په انتظار مې اوسه یاره په انتظار مې اوسه یاره که مرګ رامخکې نه شو تاله به درځمه. ډېر ښکلی زبردست. حمزه وایي چې قسمته څه در سره وکړم قسمت د څه در سره وکړم غبرګې څپېړې خپل تندي له ورکومه او تا ماته سوي زما هیر شو ماته هغه خبره بیا وکړه میانه ماته هغه خبره بیا وکړه میانه او که نیمه یم که نیمه نه یم ای مازدیګری به یار ته نه قضا کومه مازدیګری به یار ته نه قضا کومه او زما د علم په کار نه دی ای دا باسین چپی دی یو څه کتابونه دا باسین چپی دی یو څه کتابونه. ډېره زیاته مننه حمزه خوشحاله اوسئ او په دغه ټپه باندې به اختتام وکړو چې په مخ کې ځي په وروسته ګوري په مخ کې ځي په وروسته ګوري یا تې څه ورک دي یا یې زه لیدلې یم.